satman de nanwe gata mubaraka shpa de pinzalasam de shabando shabe barati aur tawela shi edare shabe barat pa bare she de allah rasul na je ki riwayat sahaba ikram na kal kadi di aga riwayat taqriban las yela sahaba ikram ta de hadith rase ji hazrat amma aisha razi allah taala anha farmai چی دی دغی میاشتی پا پینزلسم منده تیش پی وقتی وی چی مو اللہ رسول پا خپلا آرامگاش نو دیده وی چی زی پا تلاش شو وطل وی چی تلاش مکو وی چی دی پی جنت البقی کبرستان شو و مو تیو فرمیل چی عیشا نن دی شابان پینزلسم شپا دو و پا دیش پاش رب کائنات اسمونی دنیا تر نازلی جی دی دی رحمت تی کاملا کما یلی کو بشانی ہی و الله جل جلاله د قبیله باندې کل قبیله چې دغه سمرا او زه او اړې دي هغه باندې چې سمرا وشتون دي په هغه نه زیاتې کا سونه الله رب العالمین په داش پاش مغفرت کوي په یو بل روایت شر دریمی چې الله پاک په داش پاش سمرا بچیون په دو کېږي د هغه نومینالی کی او کیم بنګون مړېږي دغه دغه نومینالی کلشی او پداش پاشه الله رسول فرمای چې تاسو اعمال چیږي الله طرف ته وي تاسو رزق ارنازي لېږي د غیرنګ یو بل روایت شرسی چې پداش پاشه الله رب العالمین د ټول مخلوق مغفرت کوي سوا د وې کا سونه نه او کا سون د سدي چې پداش پاشه دغه مغفرت نه کوي دغه نه سوا چې نه رسمرا مسلمان دی الله پاک دیغه مغفرت کوي گناینه او تماف کوي او وو کسیون دا غدی یو مشرک تا چې دی الله سره شرک کړی دوام دی مر پلور نا فرمانا چې مر پلور ونا ناراض وي دریام هغه سړی دی چې په دل شي کینه او بغض لري دی بل مسلمان لره او سلارام شروبی سړی دی شروبی سړی په دیش پابند مغفرت نه کوي او پینزام قاتل چې قتل یې کړی دی هغه الله پاک په داش پابند مغفرت نه کوي او شپژام هغه سړی چې د شانګري نه اوربخلې لون دی للی د هغې الله پاک په داش پاش مغفرت نه کوي او وام کس الله رسول په دې حدیث شي چې غلخور یاد کړه ده چې د هغې الله رب العالمین مغفرت نه کوي نو په چار دو چې د دغې جرایم نه سړی تبا وبوسي د دغې جرایم نه تبا وبوسي او خپل الله ته رجوع کی د شپه د رونه شپه د عبادت شپه دو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نه منقول دی چې په د شپه شې عبادت کوي او د ورځې رجا لري سرنګ چې ماشوم میرس تر ګاډي بیږي د الله رب العالمین رحمت خپل بنګونه طرف ته متوجه کیږي او الله رب العالمین دی طرف نه اعلان کیږي الله دی طرف نه سه اعلان کیږي د الله دی طرف نه دا اعلان کیږي چې سیک ته خپل ګناه بخښ کول غوړي سیک شتا چې خپل ګناه معافي غوړي سیک شتا چې پر رزق شه په دولت شه فراحي غوړي او سعادت غوړي سیک داسې شتا چې په مصیبت شه پساو وي او د مصیبت نه خلاصې دل غوړي په دې احادیث مبارکه او د صحابه کرامو په تعامل او د بزرګونو په ترتیب شه دا دغه شینا ثابت دی تدرې شینا ثابت دی په دیش پاشې دغه نه سوا چې نه رکیم سدی اغه سه خرافات دی قبرستان ته تلل د مرد غونه د پورا د مغفرت دعا غونه کول په پښه عمل بخشل خدای یو دلرل چې د پټولا زندگی شه یو ور د سنت په نیاد باندې تلل دسنه چې مثال از شه به قاعده خمه ولګی ریدا یدا دسنه دوام دا چې په داش پاشه نوافل ذکر عبادت کول دیغه اهتمام کول او په نفلی عبادت شه مقصود چې کی مدو تنهایی دو او تنهایی پو گوشولی شه په کیر شه عبادت کول شپه وقت سړی چې شي دوه درې ګنټې د قران تلاوت وکي داسې د الله پاک ذکر وکي صلات تسبیح منځو کی دعا ګونه وکي دا دوامه طریقه او دریمه طریقه د ورځې په مال باندې رژې نیول لکه ویګا شپه د سبو ته سړی رژاوم سي یو خدا چې د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د روایت نه دا خبره ثابته شي او بل دا چې الله رسول ایام بیز رژې نیولې دوه بیا لسما سور لسما پینځ لسما د میاشتې د درې شپې
دری ورځې الله رسول رژنې ولي دی په هغه شهر سي او د الله رب العالمین نه امید ده چې الله پاک په دې باندې سړی د اجر او ثواب ورکړي دغه نه څو نه راکم فضولیات دی په هغه شه لاګیا کې دل دی انسان دی پورا د ټیک خبره نه دو نو عزتمند دی زه خپل ډیر ستنه او د خبره مې ډیره ضروري وګڼله ځکه چې الله رسول فرمای ادالو علی الخیر کفاعله په خیر باندې دلالت کوین کدا سدا لکه دا چار چې د خپل باندې کړی وخت په شه خاتم دا د روانه شپه د شب عبارت تو دا باندې الله پاک ته خپل بانګونې د مغفرت اعلان کړي نو دا ویډیو چې څومره شیر کوای شي شیر یې کې چې خلک ته फायदा ورسېږي سیکت مو ته دې یو شیر دی وجنه عمل وګه مشته په کاتا شي جمع کړي واخر دعوانا الحمدلله.